عزتمنو سوشل میډیا باندې دغه بحث ډیر تیز روان ده چې 27وی آئینی ترمیم دا پاس کیږي نو سېنات چې کومه دی لا پورې په دې باندې بحثونه روان دي ایغه بعد دغه بیل قومي اسمبلی ته جي هغه به 2/3 اکثریت سره پاس کړي په دریم نمبر چې به صدر پاکستان ته ورجي اب دستخط پکوي عزتمنو په دې چې تقریبا لس اته شکونه دي چې دغه په باره چې په دې باندې بحث کیږي او دا خبرې به په پاس کیږي خو په دې چې و اهم خبره چې هغه باندې تکي عثماني صاحب ها فتوا جاری کړي د دې مخالفت کړي دا او چې کومه دی اسلامي لحاظ سره او آئینی قانوني لحاظ سره دا غلط قدم ده ادا دا چې د دې 27وی آئینی ترمیم پاس کولو سره به صدر پاکستان ته حیات دا استثناء حاصل سي چې د تبل چوک لاس نسیوره چولای دای چې غلطیانه کوي کدای غلاګانې کوي کدای ډاکې کوي کدای نور دو نمبر کوي کدای کرپشن کوي کده په بیرونی بانکو چې کومې پیسې وړي دي هغه پرتی دي دنه به هیڅ قسم چوک پته نسی کولای نو دې په باره چې کومه دي ته کې عثماني صاحب دا فرمایلی دي چې دا یو غیر آئینی کار ده غیر قانوني کار ده عزتمنو چې چوره خلفای راشدین تیر سلی دي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه حضرت عمر رضی الله عنه حضرت علی رضی الله عنه او حضرت عثمان غنی رضی الله عنه دا چوره خلفای چې تیر سلی دي دو خپل قوم ته او چې کومه دي ټولو مسلمانانو ته جواب دیو دا سکار دو چیرې نه د کړای چې هغه چې دو مکمل آزاد وو نو دغه رنګه په اسلام چې شریعت چې قانون چې دا اجازت اچھا ته نسته دا چې دا د قانون نه بلاتري قانون نه دی د استثناء حاصلې دا چې کوي دا ارچ کولای شي عزتمنو حضرت عمر رضی الله عنه زمانہ وا چې دای چې کومه دی مال غنیمت چې چادر تقسیمېدل نو دته چې کومه دی دو چادر میلاوسلو چرنګ ورته میلاوسلو خبر شاته درته کوم نو دا یو ویری د جمعې خطبه وای خطبه چې دا ویلا چې ای سامعینو تاسو د ما خبر وارو د ما اطاعت وکړو نو یو صحابي غالبا سلمان فارسی رضی الله عنه دا هغه ورته چیکس چې موږ نه د اطاعت کوو نه د خبر ارو نو د پښتنه لوکړه چې ولې څه خبر ده و امیر المؤمنین تخپل جان ته وګوره چې نور مسلمانانو ته یو چادر د مالی غنیمت نه ورکړای دا تخپل دو چادر په ورژې باندې چولې دي نو څنګه موږ د اطاعت وکړو نو دا ورته فرمایي چې دا پښتنه د ما زوی عبد الله ابن عمر نه وکړو نو عبد الله ابن عمر رضی الله عنه ورته فرمایله چې چونکې د ما پلار په کات چې دا او باډې چې پړه دا په یو چادر باندې د کار نه کېده نو ما خپل چادر د تورک چې کومه دی چې لایونه ته لنګ ویا او لبل نه کمیس وګنډا نو دغه څه خبر ده نور ما پلار دو چادر نه دی اخستی نو امیر المؤمنین ورته فرمایل چې اوس ما خبرارو نو دا ورته چې بالکل اوس تا خبر کته وای چې د خپل سر په تورې باندې کټ کزه خپل سر په تورې باندې کټ کوم نو عزتمنو امیر المؤمنین بیا حضرت عمر رضی الله عنه غوندې کس بهادر جری باروبا چې دا چور ادارې نندي د فوج والا د پولیس والا د پټوار محکمه اکثریت محکمه چې کومه دي هغه د په دور چې جوړې سری دي فوج د په دور چې برتی سلایدا د نه مخ چې چور فوجونه و په اسلامي ادوارو چې ایغه به الله رضا لپاره جهادونه کول باقاعده د دوه وظایف لا تنخواګانې نه وي د دوه ول تنخواګانې او پنشن چې کومه دي دغه چالو کړل دای شوري کړل نو دور بهادر امیر المؤمنین ته سلمان فارسی رضی الله عنه دغه شای جواب ورکړي نو عزتمنو زرداری چې تاسو موږ د ریکارډ نه مخکې نشه خبر یو دته د چرنګ استثناء حاصل سي استثناء بغیر چې کومه دي دغه حالات وو اوس کچېره دته استثناء حاصل سي دای بیا چې کوي عزتمنو نو د تاسو ملک حال ده تکي عثماني صاحب د په باره چې دو ټوک الفاظ چې ورته ویلا چې کوم مخکې قانون پاسلای و چې صدر پاکستان ته به استثناء حاصلې چور پورې چې دای د صدارت په دور شي نو د ورته فرمایل چې نو خو صدارت په دوران چې چاته استثناء حاصله ده هیڅ فرد په ملک چنده حاصله نه سیکرټری ته نه ډي سي ته نه اي سي ته نه وزیر اعظم ته نه صدر ته نه جرنیل ته نه منیسټر ته هیڅ چاته حاصله او اوس دا کوم قدم تاسو واخست دا مو چې کوم دي غیر آئینی غیر شرعي کار وکړه او زه دا گزارش کوم د قومي اسمبلی نه سېنات نه چې کوم دي په دغه ګناه چې د دوم ملاتړ نه کوي کني چې چور ګناهونه د مش صدر صاحب د استثناء په وجه باندې کوي تاسو به مشبه د سره په هر کرپشن چې هر غلط کار چې مکمل چې کومه ده عیسی نو عزتمنو صدر پاکستان ته د چرنګ استثناء حاصل سي صحابه ته نه د حاصله صحابه د کوم عاملان او گورنران او ایغه ته نو حاصله نو نن چې کومه دي صدر پاکستان لا جرنیل لا وزیر اعظم ته چې کومه دي چرنګ حاصل سي
دغه رنګ عزتمنو د خلفای راشدین چې یو خلیفہ ده نو هغه چې کله اوله خطبه پړاو کوي خلافت سمبالوي نو دای په خطبه چې دا ورته وایي چې کچېرې مانه چې غلطي کیږي نو تاسو ماته تنبیه راکوو تاسو ما خبرو نو یو صحابي ورته چیکس داسې توره ورته وسنوله وایي کچېرې تا نه غلطي وسي نو موږ به تا ته په خولې سره نه وایو دغه توره به تاسې خوي خدای ورته فرمایي چې الحمدلله چې ما پر رعیت چې داسې کسان شته چې ما په تورې سره سموي تر څوره پورې چې دغسې کسان پر رعیت چې موجودي چیرې به هم پر رعیت چې بدامني لا بې انصافي نه وسي نو امیر المؤمنین ته خو دغه شی جواب ورکاوسی صدر پاکستان ته لا جرنیل د پاکستان ته لا وزیر اعظم ته چې کومه دیغه ته د استثناء سلی او عزتمنو خیر دی د نون لیګواله شهباز شریف ته د موږ وزیر اعظم صاحب ته وزیر اعظم صاحب ته ویل چې تا ته هم موږ استثناء درکو نو دوی ورته ویل چې نه ما ته د استثناء ضرورت نشته زه استثناء نه غواړم زه چې کومه د قوم ته جواب دی عزتمنو دا خبر ما مخکې کړې ده اوس دا خبر کوم چې زه یوې پارټۍ سره هم تعلق نه ساتم خو لیکن دا خبره زه برملا کوم چې کومې پارټۍ وال کوم فرد که هغه MNA ده که MPA ده که منیسټر ده که صدر ده که وزیر اعظم ده چې کوم کار کښلی وکړي زه به یې اپریشیټ کوم نو صدر وزیر اعظم پاکستان چې دا کومه خبره ورته وکړه چې ماته د استثناء ضرورت نشته ده زه به داسې کار انشاءالله نه وکړم چې په هغه باندې زه قوم ته ګرمیږم قوم ته جواب دی نو زه چې کومه دی قوم ته دې خبرې ته ټټر وایم چې زه د بالکل قوم ته چې کومه دی جواب دی نو دغسې وزیر اعظم چې کومه دی ټیک ته کمۍ به یې پچې خو دا کوم کار یې چې وکړه دا کومه خبرې چې ورته وکړله په دې باندې عزتمنو موږ دا یې اپریشیټ کوو چې دغه یې کښلی قدم واخیسته دا کومه کار چې وسه چې صدر پاکستان ته د حیات استثناء حاصلای دا یو غیر شرعي غیر آئینی کار ده موږ د دې مخالفت کوو او چې څوره پورې مخالفت کولای شو مخالفت به کوو او ملاتړ به نه کوو او د قومي اسمبلی صوبایي اسمبلی نه دغه تکي عثماني صاحب غوندې موږ دا گزارش کوو چې څوره ګناهونه صدر پاکستان جرنیل د پاکستان چې چاته استثناء حاصله ده چې څوره دو کرپشن کوي څوره دو رشوتونه اخلي څوره دو ملک خرچوي څوره دو خزانه لوټ کوي تاسو هر کس په د سره برابر صحیح ادي د په ګناه چې به کمی نه راځي او تاسو به ډبل ګناه کیږي لہذا دغه 27وی ترمیم چې کوم دی دغه پاس کولو نه تاسو خپل جان بچ کو دنیا نقصان مو ده اخرت نقصان مو ده او ملک ته چې کوم دی په دې سره ډیر غټ نقصان رسیږي ولې چې کدو ته فری هند ملاوي نو دو به د ملک والي خزانه په بيدردي سره چې کوم دی لوټ کوي کرپشن به چې کوم دی عام سي نو دغه شینه چې کوم دی جان پچ کو دغه یو غیر آئینی کار ده غیر شرعي کار ده په دې سره الله ناراضه کیږي الله رسول ناراضه کیږي او ملک ته بے حسابه نقصان رسیږي